سلامونه دوستانو، زما نوم کادرشاه همدي دی. د اډوب فوټوشاپ CC 2019 پښتو کورس 450 ویډیو ته موږ راغلاست یم. په تېره 53 ویډیو کې دوستانو موږ په لایر کې پر رسټرایز باندې خبرې وکړلې. نن ورځ دوستانو نیو لایر، بیسډ سلایس او دغه رنګه ګروپ لایرز پر دې باندې به څه بحث وکړو. اول تاسې وګورئ نیو لایر بیسډ سلایس دی موږ دلته ووایه په سلایس ټول کې موږ یو وارې ویلی دی څه کار کوي. مثلا عکس و خط موږ ته دواړه جلا کوي. مثلا زه دلته یو خط لیکم، په دې ترتیب سره ما یو خط ولیکئ. اوس غواړم چې دا خط او د عکس څه شي سره جلا سي او جلا معلوم سي. د هغه دپاره راځو لایر ته او دلته ورته وایو چې نیو لایر بیسډ سلایس. تاسې اوس وګورئ دا ساحه جلا سول، دا ساحه ځان ته سوله، د عکس ساحه ځان ته سول. راځو اوس دا ساحې چې ما سره جلا کړلې د هغه ساحه د باندې د کمپیوټر څخه د باندې باسو، د فوټوشاپ څخه البته ایکسپورټ ته راځو، سی او پاور ویب آپشن کلیک کوو. کله چې مو دا کلیک کړئ تاسې اوس وګورئ د هره ساحه یې ځان ته جلا جلا کړله. جی آی په ثبتوئ، جی پی جی ثبتوئ، کولی شئ چې په هغه ترتیب سره تاسې ثبت کړئ. ګورئ په دې ترتیب سره. او بل هم موږ په لایر کې لرو ګروپ لایرز. دا څه کار کوي دوستانو؟ کنټرول جی د دې لنډ شارټکټ دی. که چیرې تاسو څو لایرونه ولرئ د ځان سره نو راځئ هغه لایرونه انتخابوئ. کنټرول جی چې کله کلیک کوئ اتومات به هغه لایرونه چې سي یو ګروپ سي. یا کنټرول زیډ زه بیرته ایسته کوم، ورته وایم چې زه د لایر منیو د لارې د ګروپ لایرز د لارې چې کوم دواړه یو ګروپ وم. ګورئ په دې ترتیب سره بیا دواړه یو ګروپ سي. کنټرول زیډ دی بیرته ایسته کړم. یا که چیرې مثلا تاسې دوه لایرونه ګروپ کړي وي د کنټرول جی د لارې یا هم دلته د ګروپ د لایر د لارې بیرته غواړئ هغه ایسته کړئ، ان ګروپ لایر هغه به ایسته سي. کنټرول زیډ بیرته یې راولم او بیرته ورته وایم چې هاید لایرز. ګورئ دا لایر ماته چې که پټ که. یا مثلا غواړئ دغه د ټکسټ یا د خط لایر چې سي پټ سي نو راسئ ورته ووایاست چې هاید لایرز. دلته هم اتومات په یوه کلیک سره تاسې کولی شئ، خو د لایر منیو کې دلته هم د دې اپشنونه ورکړي دي، په هغه سره هم تاسې کولی شئ چې دا کار ترسره کړئ. شو لایرز بیرته ماته دا ګروپونه چې که د لایر ماته شو کړه. او بل هم موږ په لایر کې ارینج لرو. دغه ارینج دوستانو تاسې د ماوس د لارې هم کولی شئ. څنګه؟ مثلا د خبرې غواړئ تاسې دلته یو څو خطونه، زه به یو بل خط هم ولیکم په دغه رنګ کې دلته، او بیا به راسم دته. اوس دا خط چې ما ولیکئ زه راځم دا خط لږدم. تاسې اوس وګورئ دا خط دا بل خط سربیر راغلی. زه به دې ته یو بل رنګ ورکړم چې ښه معلوم سي. دې ترتیب سره تاسې اوس وګورئ لاندې چې کوم خط دا بل خط یې پر سر یې سربیرن راغلی. نو د دغه دپاره موږ ارینج لرو. اوس تاسې کولی شئ د ماوس د لارې هم دلته هغه بل خط چې کړي را سرته کوي. په کټ نسئ ایستې، راځئ چیرې سر ته ایږدئ. ګورئ هغه خط یې بیرته د ده سربیره سو. کنټرول زیډ چا ته راځم، زه ورته وایم چې یا زه دغه کړنه غواړم د ارینج د لارې ترسره کړم نو راځئ برینګ ټو فرنټ. ګورئ هغه لایر چې تاسو انتخاب کړی دی هغه به دی مخ ته راوړي. یا مثلا خبرې غواړئ چې دغه لایر دغه ژړ خط شاته یوسئ دغه شنه خط، نو دغه دپاره د سپین خط البته، نو دغه دپاره راځئ ارینج ته برینګ ټو بیک یا سینډ ټو بیک. په دې ترتیب مکمل د عکس مکمل شاته یې یوړئ. زه غواړم چې یا د دا بل لایر شاته دې راسي نو راځو دلته ورته وایو چې ارینج سینډ بیکوارډ. ګورئ اتومات بیا دی د هغه شاته راځي. دلته ګورئ په ارینج کې نور اپشنونه هم شته، برینګ فارورډ بیرته یې مخته راوله. نو دا د ارینج کار دی. په ارینج کې موږ کولی شو چې دغه کړنې ترسره کړو. ستاسو له توجه نه ډېر مننه دوستانو. په راتلونکو ویډیو کې به پر کمباین شیپس، الاین او ډسټریبیوټ باندې خبرې کوو. د الله په امان.